وجره با ټماټر مې نه کړی و هغه دې په لاب د قش وړي هغه پټیان و دوړ را دوړ کړه سب سړی را کوي نه نه څوک تخمونه را کوي زمونږ سره څوک څه دغه نه کوي یار نو بس دغه څه د الله په دغه ناست شي لږ شپږ جره با ټماټر مې کړی دي او مهنګایي ده او د سرو تخمونو او داسې مونږ ضرورت دی حکومت ته پکار دي زمونږ سره په دې کې امداد وکړي زما نه دې به مه کوه سیلاب ښاغلی وړي ده بس د هغې د وجې نه په پردي پټي کې دیاړي کوم په دې کې مونږ د درې ورځې ورکشاپ و په دې ورکشاپ کې مونږ ته د موبایل میلاو شو د دې موبایل په ذریعه باندې به مونږ اوس خپلې مسالې چې دي متعلقه احکامو ته رسوو چې سم مسالې مونږ ته د دې نه علاوه مونږ د انساني حقوقو په متعلق خبرې اترې زده کړې چې یاره د انسان څه حق دی یا د یو ملک څه حق دی او په هغې کې د یو شعري څه حقوق دي د هغې نه مونږ اوسه پورې خبر نه وو نو هغه مونږ ته په دې ذریعه باندې مونږ پوه شو په دې ټریننګ په ذریعه باندې درې ورځې ورکشاپ وو او هغې نه مونږ ډېره زیاته فایده حاصله کړه.